السلام علیکم مرګرو، زه عبد المجید او تاسو زموږ چینل ګوره ټاپ ویډیوز افیشل. مرګرو، په نننۍ ویډیو د یوټیوب کورس پګمې حصہ او پښپګمې حصہ کې به مرګرو موږ دایز د کو څنګه به تاسو خپل یوټیوب چینل په سرچ راولې کپرس ک تاسو یوټیوب چینل جوړ کې او هغه بیا په سرچ باندې ناراضی نو تاسو څه کوي مرګرو. نننۍ ویډیو کې به مرګرو تاسو ته داسې کی ورډز خایو چې هغه کی ورډز مرګرو تاسو خپل یوټیوب چینل ته ورکې نو هغه بیا په سرچ راځي، او که هغه کی ورډز مرګرو تاسو خپل یوټیوب چینل ته نه ورکوئ نو بیا به ستاسو چینل په سرچ نه راځي. مرګرو، تاسو به زموږ دا ویډیو ګورئ، لایک کوئ به هم، او چینل مو سبسکرایب کړی نه نو چینل به هم سبسکرایب کوئ. مرګرو، خپل موبایل کروم ته به راشئ. کروم نه راتلو نه بعد به مرګرو تاسو خپل موبایل کې ولیکئ وای ټي سټوډیو. وای ټي سټوډیو مرګرو تاسو چې څنګه ولیکئ نو دا قسمه انټرفیس به مرګرو تاسو ته راځي. بیا به هغې نه پس مرګرو تاسو خپل موبایل ډیسکټاپ موډ ته واړوي. ټیک ده، ډیسکټاپ موډ ته اوړېدو نه بعد به مرګرو تاسو یوټیوب سټوډیو کلیک کړئ. یوټیوب سټوډیو کلیک کېدو نه بعد به مرګرو اوس تاسو سره بل یو انټرفیس راځي. مرګرو، دې انټرفیس راتلو نه بعد به مرګرو تاسو دلته په سیټنګ آپشن باندې کلیک وکړئ. په سیټنګ آپشن کلیک کېدو نه بعد به مرګرو تاسو ته اوس موږ دلته ښایو مرګرو دا ګورئ تاسو ته کی ورډز، ما خپل چینل کی ورډز ورکړي دي مرګرو، دا کی ورډز دي مرګرو. داسې به تاسو خپل چینل ته کی ورډز ورکړئ. تاسو چینل چې فرض کړه څه نوم وي هغه کی ورډز به مرګرو تاسو دلته ورکړئ. ټیک ده مرګرو، دې کی ورډز سره او مرګرو تاسو خپل چینل مخکې ځي او بیا واپس یو باندې کلیک وکړئ. ټیک ده، دلته به کی ورډز ولیکئ او بیا واپس یو باندې کلیک وکړئ. مرګرو، دا کی ورډز تاسو ویبسایټ نه هم راغستی شئ که فرض کړه دا کی ورډز تاسو ذهن ته نه راځي نو خپل چینل نوم ولیکئ. بیا خپل چینل چې څومره کی ورډز دي، خپل چینل نوم چې څومره کی ورډز دي مرګرو به تاسو دلته لیکئ. ټیک ده، او مرګرو دا قسمه کی ورډز په وجه به ستاسو چینل په سرچ راځي، او که دا کی ورډز مرګرو تاسو نه ورکوئ نو بیا به ستاسو چینل په سرچ نه راځي. امید لرم مرګرو چې دا ویډیو به هم تاسو خوښه شوې وي. په نوي ویډیو کې مرګرو ملاقات کیږي. د الله په امان.